خو پایو وسط کې ورته دا ګور کا هغه د دین نور اساس مسله جوړیږي او پاتې شوزو نو زه خیر یو لز روپیه پکې سم درم اړه بم ګوخره بچی ما خن کار کړی نه ما خو ما کوم ور کړی بیا به مر کوم الی روم هغه ما ته پتا را تا خو دې زه درې بیا تا څنګه منلې اسې دا وې تربور کنه پر لز روپو ولا کار ورغی چې تا به ول مرال د خاون نه بوجه نه تدې پدې بچ ته جمعات کې ورکړې دا یې راړې پم دا خبر را سره نن پاکه که خر وره پاکو به سره پاکو نه درا کا ورې دا کینه کنه کله اتلې دی خو دا تو دې سکیو د کېږي پکت کې ها پکت کې او دا لور دې دا پکت کې نه خبر کا پیرو با سره چلو با سره کنه دا یو کډ روخ کې راځي کوم پسمه کوه چا ونه به باندې دې یا با سلوري ته ما ته دوا یا ته چرته پکټ کې چا کې نو لیک تا خدای زلې کو ته ګورم چې ته خخته براواله کې باندې دا غفر بیا مزه سلګ دې دا پکښتا ولی پړې سری وای ها وای وای ما ما مې ته خبر وکړه چې دا خبره پاکه کنه نو خبرم پاکه کړم بیا ته په غاډي صابون ولا اولام بزانې پاکه څه بچا هغه صابون بناله ترونه جو پیولم بم یا یارو راغم دې ټول مارکی اپی مې خوړلې وب پیدا سلګې لګټو پاکه مارک نیوی چې پی مخره نه بنده د چیلې په چا دنه جوړه هغه پرېدا خپل کې پواره لګې دا خو خبره کوي مخدلې نه ای شرما ستاره خو خولې په کلار کې نه دا څنګه دا له کیړې را لیدا څه چې اے هيا راچا راچا لول خو و سره ګنده دې تا ټول وکړي تا کړو نو خو یا دې تا پاک کا کا والا والا مری نو ته راځه شرما درا والا کټو به شرما خلک دې دنه اوسه دنه تیتا شروع کړی دا روړ د محمد شرم کې پوښتنه ها دا څه اجه کې تیر اجه چې کیرا دا څه کیرا کیرا خزا وکړه چې عزت پرې وکړه نه ښه دا پیاله چې یو ست کوم راته کې وادو چې تیر تر لوري دا غي عزت کم مخ کې چې توله اوسې عزت ورکې نه نه نو دا ما وګوټه تر څو نه شو یو دې پرې دې هغه ورکړه کې ښه کیرا کړه کالی لوخی موخی سب والا کوي چې ستا سو وای کنه دا سکار دی دا کار کوي ما سره خپل جام پونجیا کنه اپ هم لګو ما او کاری هم ولا کو ما او الحمدلله دا ته کی شکوړی دا غم روتی دی کنه ها او ساري ما دا بده ذلیلہ کا ته ما ته وې زما خاون دې سم لري اگر ور شکه شي چولري او ته رئیس سم نه خبره الله دې ما برباد کتا چې بازار سر د چرګو نه انډه پټولې کنه نتا تا دی له جمع کړی دی رونداري رونداري شوتو له ډنګ رو باغ را ما چې دا غوي مخه وي نا جما نو ټم نی جما سه په کچ کړی را غم مکما خریا من کرا غوا ولا لا به له خرڅ کوم خوستا کار بکوما ابا دا سي دا کنه دا دې خوشاله کا او ان شاء الله کار بچیږي خپه مضبوطیا ته خرورګه بهورګه به پخ پخ خبره کوي مې لسم لی بکور ورکه لس مالی کورسا سوشتا کم دی اخو ما پسی دی کام خر دی وره خا وره خا پینزه دا ماری خاو پینزه را داری پینزه توری بولا کالی که او پینزه لکه روپیه بولا پا مهر که گیتی خوده که من آدانگا جمازی کری چی لس مالی کوری پینزه دا ماری دی خدی بطمانی دی کری آدا مارا پلاو که نکو بیادا مو وره خدا تا ما تا ویر تا خوده دا سر اخلاص کنم بولا یو کنال پور ورکو لس سولی می بولا کالی کو او پنزوس لک روپیه بولا ما پا کون که جمع کنی وی کته مکه ودا چې کار دي د خپل لون ته پوس کوم دا چا سره واده کوي هغه به وای به تر سره خلاص لري به سره ای سمره مکه ګوره ای
اخبارات راولا او د خوله پنامې بوزه بس لارې دی او بس تی خوخه پم دادا چې سره سره جا پړي خوخ مې دی پاتې خوخه لري نو تمام خوخ ته مې تا نه نه تا پوس کې دا خو د پښتنو ما کې را دا پښتنو په څه باندې اسلام په څه باندې اسلام کوم دا وي چې د نور نه به تاسو کې چې کوم دې کې هغه خوخه ایته به وایي او به چې خو سره ته دی دی کتل دا در ته ورو اوري خوري ګار دا چې دې مو دا ما خدا فخر کنه دا ما ګور دا ګون په شان د تر زوی دی بس ګون دا مونډه د لور کک کنه وای کته دا زو غلط دا وای دا سم نه نو تا هم باندې پر راو تیری ارو را دا هم ګورې پیس ګاډي دی په دی کو بیا تا ټیګ اکثر بیا کلک پلی دی وای کای جنې غوډم او نیټه را لرا کرو را نیټه راتو کې 45 تاریخ تاسو نه تاسو دا خو یما په خیال کې یو میاش او 15 فر دی دا زه دې به خو باسه په میاش کې 45 تاریخ کم ځای وي غلط تاریخ سم تاریخ را 45 دن دا دی ادي خا را روان 15 سم تاریخ اوکے پری بوشوا And you are married, wedding, and 5th November 2020. Yes, yes, I am married. God damn it, very good. Oh, that's a quagga magani rodi. Tamata with us, please. Tamata, that way, Mangakuri, Suabiro, Kuriko, Shande, Kuriko, Naga, Quago, Kuri. Tamangakuri, the Bazoo, Squagger, or Mala, at the Mala, they are local. هلا ده خوشالك پاتم بلے ولی داجی دی زګونس پر سلو به دی اخری یا بازار کې دکان دکان کې ملاوی کې پلس روپیا سره ګولر یو وته والی یو ویلو نه ورکې هزار نه کدی نو والی نه خو نه نه دما څه کار دی صحیح ده صحیح سلو نو پټا صحیح ده په دوای خیر گو دوای خیر او ته ماته وې تانی زور شپې بیا اوس په تا دا دی ها زاد دا وکه یا پاکا دا چې کوم رښتوشه خدای پاکه دا منو منو او خدای پاکه دا مونږه کوم دي جون ته خیر کې خدای پاکه دې جون ته خیر کې رالنده کې مله یو خو پاک دا راځي دا کور دې پر دې کور دې ساته دې الله دې بخ باسه ځه او الله دې کوم دې مونږ روان مستقبل دې کور دې دا واجب خیر کې دا تاسو ولی دا چې دا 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 اے دوا کوي کنه جگړې کوي او الله دې کوم زمون په مال او په حال کې برکت ورته یې په پانه ګوریا الله دې ستاسو لازم تر استیتی زه دا شو دې دې تا سو دې مخ با سره چر اوس پکې دا خبره کې مکارا ته خو را دا اوس نه وته پینګ پینګ پاسا دې چې نو نو پاسا دې زل دې زلیلا کا سوند تا نه نو کاچوی ما دا خبره خو ده کنه کسانو پسی با لگوزا چی پا کم ہوئی خواه او سلگ روان تینتی لک ورشا دا او انتشا کی ایسا او خواه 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 سی دا سا جنے آنگن پر سر تکینا بس شکر جوش و کنار قصا الحمدللہ خواه بخیر سی جتا زما افتا یا نیو دیر نیتا تا مبارک شید استادی مرسی سرګی آی خدا پاک استالیک دا شکر دی پم په هر هغه په جر په دی باندې ته خدای پاک باران کې واغه تیغي میږي په خدای پاک فما جا فری دې رحم وکړي خدای پاک نو خپل خدای دې راکړه کاندا خو چې مانه مشتری پټه کړو اخر خدای وایس کې اچ چې ما کې امه دا دا ټیم کې کړو رو کې کا یا کې پرګوزان دا خدای ما دې نه خوې کړې وا اوکه کا غی نو مړه ماخله ما ته نه شي نو ماخله ما نه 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 ما نه نه ما په شراق ته ولګي هغه باثروم نو ته په ما کرانه ما شو کړی چې نو کلی کې شي دی دی تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام د باثروم د لوټه خو زمانه ستاسو کور کې جوړه شي دا اوس د باثروم لوټه شمه چې بیا رااله رات لمانا پاسا کا چنچے والا پلار دے پیسے واڑی التا والا دے لگا پچی کرے دا خودے ہو جے جوڑے خاطر کا چا یار دے دے بے کم اچھا پلے گا والا سر والا تے اچھا پلے گا تے یا خودے جا سی دا کا اندا پک پوکا والا نکا چا خدا زنا نہیں زنا نہیں زنا نہ ہونی دے دے بے بنیاد تو بس والا پچی کرے یار دے رشتہ را سے
شیردی و ما دې ټوپې په سر غنلا د جنکو په وار پیدا روکه دې کړم ما دې تني ته دې ګورا او دې کارون ته دې ګورا یو کوندې قبول کړه چې دې مې کړی و یو کار دې کنه تر ستا په دې بریتو کوم هندو مسلمانې کې کنه او زه کوم د باندې دوکشم چې زما بریتو ترشتا ما دې کارو کی ما ته سپته و چې داغه بل سدي ما سره دې بکواس مکوا کوڅه سړی وی کنه نو غداري پټ پکې څه شي ما اغم د نو غټلا خو بس سبو بیا ما کو سره خو لمی بده ښکارې مې زمانوم بدرجا دې او بدرجا دومره وړس په غنر چې سړی رو چت کې نو پکې رو مړې کی دا خو بدر ته پته ولګې چې د سره بز کوم سو دا سي پاسانه خو بنانه ډوډې کې نوډې تر یو خبره تا کومه کو زمان واری کنه جنیه بدلا سنگول را ولی او کدیرانه وسته کنه چې زما کور ته راشي په قلار کې نستا کور ته زما سلام دی د غیرتی خلکو کور ته باور دی د بی غیرت خو نه وای ته بی غیرت کم مطلب می دا نه دی لکه دا زما یو سوچ دی زما د بدمشه او خبره ده کنه خپه کیږه مو سوچ ته غلط دی سوچ ته غلط کو سوچ ته غلط نو خبر به نه کولا دا به چښته کنه ته مخ کې ګوره چې زبر دالو سر سکم ها بس کو ته ارسکه خبر زما وره کوم دغه زما کو ته اولی بس بیغه مو سه او کو میرا نه وستا دا بریت پر ته خیم اغي ته بستا رشوي زما و تړ نه رشوي ز دوم ر سپیرین سانم چې یو ځل مې غوا کړه چا غوا مکړه ابو ر پسې وزت مخ کې ما ته سپتا و چې دا دوم رو نه را زرا کې شته کې نه استم او چې دشو په ګور لغه دال بي چې کې نه استم ول تون نه لچا او پتاشا تاسو ته اونې لاندې کې نه سي نه خدای ظالم سپتا سیم ته بيدانګلو سمندر ته بيدانګلو جنې بيدلاس نیولې و زما په خواني پینه وګور بدمونی زو په شاته روان ته په کومه سي ګرځو مونږ زه ته ګیر شو اخو ما ته ستا پتر شو ډایلاګ سره یو روزه پر اکړې او برخه تا کړتا هو ټول عمر دا ورستو بس خوشامندې کړې دي نو کو هر سو اکټر هو کنه خزه به دا خبره پریدا درته مي وي دا زما د کونډه او زما به وي ته مخ کې ګوره لاړم نه ها نه یو په هچه نوس کړه س چې چا دا شوندې دا سپور شوندې دې درې چوکا بلینې زم چې خورې راواله ما او پرې شوندې دل داس مګم ته شرمېګم چې ته ماته وې چې چهره باندې وسکا دا وسوار دې دا سی وره خو پرې چمو کې را ما چې اکړي خو زه بچي خو ته موسم په خپل به وسکا دا اے ما خپل ته ګور داس سپک د سړې دې داګه د پاسه مغاړه کې خو دا ځانې ته خلاص هو او دا حالت کیوم من داڼو می راغشتو شللې نو په دې وجه په شروع کړی چې خړای بابا بیا خپه کېد چې ماما ما بوت له ما طرف ته کا پکې ځان ته ترخونه واله نو بس خپي یې زو نه ولي ما ته دی وای چې دا ګډه چکر له کوم خپل کې درکې چې یک دم دا غاړه ته وړې دی دې کون له مور دا غم کون دا زما سوچ هغه ته لا الله دې ځان له سټ پوری کا ځان له سټ پوری شي ما یې جوړه تا نه خو خپل ته د لور ساس کې جوړ شوی دی ته ټاو ګورا ساس کې نه لاس کې لاس کې او کنه نه دا په ځوانه نه دا چې او سړی رضواني نو په دوی مخه ځکه زه یم چې ګور ته خپل کته نو وندو کې یکا کاجی ویم دیم وادو نه کې ولی ویم واده زکه مکاوا ویم سبا بر نه بیا مزوب جوړ شي په ویل چیر کې کې نو لیا سوال بر باندې اے او ما کا سوال به ولکم خو بل کوم پدې پیږي دا او کا لټ کو کا را مو ماټو کې مالا وې ځواني دې تم به للی را څه شوړ شي یعنی ها خبرې لاټا خبرې څه کنه ته سه بیا سه پرم آی شروع دې بای څه به جمعه فورز دا ډوله راضی کنه ها نو ما
ما وی چې تر تاسو په ستونو ورغی او ما ګرځم په ستونو په نه سره ګوډا ته کوم خبر ته وکړه چې جمعې پرد نه ښه میګدا نه جمعې پرد بختور خلک واده کوي ته خود خپل تعالی سپیری چې تنه تاسو مې کوم دې ګل دروازه کړو نو کوم کرابه ته خشه و نستان سیب کې سنښتا دا دا د تندې د ویلې په تندې کې سنښتا دا دا کې نه ما کوم وای نه اوس په ما د لاندې مختیره چې څه څه ما غبا مالي کې هغه هغه په ما کې ته دې ختم شو نو هغه دې ختم شو د دې قدر لاړو د دې قدر پیدا شو مخ کې ګورم هغه هغه دې کو هو دا هغه دې چې نو کی تا وګو ما غم نه کا وای د دې چې نو کې ما پس په کوم کار څه ما خو زه به دې خړیلا دا نا ورا ولما یې مې اوس خو چیرې راشي کنه بیا ته سارانه چیرې تکیدم خو بیا به د بیخي عزت ختم شي پرې کوسه باندې مګر نه پرېږم بیا به هغه مشري تا ته بیا څوک د جارو په نظر هم ګوري نه کور کې هغه دې نن کم ډېر خبرې کوي ته خو نه چفکه هغه خودونه مې کپکړی ته نه غری ته کینی ستا له پخلی کوي سلندر به ولا راډه کم زه زما نه دنه ولا راډه کی دا ستو ګورته چې غواړې مو بیت کوی دا لاس دې ته ته وره دا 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 دې عزت د وجې داسې شبیلې ما کې پښتو زیاتره او خدای دې کنه ور دې ته چې وسو چا دړه شو را دې کا کوم مخبر او دلا سړی و باندې غټي او لکه مطلب دې سړی مطلب یې سړی بس مطلب کار به اړه دې او دې کوم خلق غټي نو ولې نه کنه داسي او دې کوم شک ته قران نه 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 توار ډبلې جوړا چې